د اګست په اتمه خوزخار او نږدې سیمې له واردات برېښنا سره په وصل کېدو له دایمي برېښنا برخمنې شوې. خوزخار پخوا له جنراتورونو برېښنا درلوده چې د سهار له اتو تر مازدیګره او له ماښامه بیا د شپې تر لسو بجو خلکو ته د اوسنۍ په پرتله په څو برابره لوړه بیه برېښنا ورکوله. خوست والی محمد حلیم فدایی که لقوم مخور و سریوزای با اسماعیل خیل و مندوزه ولسوالی که در برخناد سبستیشن در پرانیستی او خوست خارسره در واردات برخناد وصلوال و پموخه جورشه و غند تورغلی و مشال رادیو تا ویل در پکتیال مرکز گردیز بیاتر خوست پده شبکی 112 میلیون امریکایی دلار لگخ شوی چه پا اول گام که به 12 کرونی تا در برخنا او ویشل شی. نن هغه برېښنا چې خوستوالی ډیر زیات لیوال و دا نن عملا له کورونو سره ونښلول شوه. داخلي شبکې کارونه به نور هم وسعت پیدا کړي او ټول 12,000 کورونو ته په راتلونکي کې رسیږي. چارواکي وایي چې یاده برېښنا به عوامو خلکو ته 1 کیلووات په 6.25 افغانۍ او سوداګرو ته په څه کم 10 افغانۍ ورکول کیږي. په داسې حال کې چې پخوانی حرارتي برېښنا عوامو ته په 10 افغانۍ او سوداګرو ته په 30 افغانۍ ورکول کېده. د خوست وطره اوسیدونکي معیوب سید احمد خان نیکزاد او قومي مشر صدیق الله وایي چې خوست ته د برېښنا په لیږ سره د دوی ستره هیله پوره شوه. نننۍ ورځ د خوشحالۍ او د خوښۍ شېبې دي او د احساساتو ګرمې ولولې دي چې نن موږ په دغه ملوله ورځ او په دغه همسو کې دلته راغلو او نن د دغه خوشحالۍ شهید حال یو. دا برق د انسان د پوره یو بهترین د ژوند د پوره بهترین سهولت دی که دی چې دې نوې ته پره موږ افغانستان محروم و. اول ځل دی چې په خوست کې ورزتي برېښنا روغله ادې افتتاح وشوه. نن ټوله خوستوال ته تبریکي یم. بل لوري ته بیا یو شمېر خوستوال وایي د خوست د نفوسو په پرتله 12,000 کورنۍ ډېرې لږې دي او د برېښنا لپاره په اول ګام کې لږې سیمې په پلان کې نیول شوي دي. قومي مشر قاضي احمد ببرکزی وایي د ښار له نږدې سیمو پرته د خوست ښار نورې اړوندې ولسوالۍ دي هم د برېښنا لپاره په پلان کې ونیول شي. زه هم مرکزي دولت څخه او د خوست د ولایت مقام څخه او ولایتي شورا څخه غوښتنه کوم چې دغه برېښنا د ښار او د اطرافو نورو منطقو ته هم وغځوي تر څو نور خوستوال هم د دې څخه برخمن شي. خوست که څه هم د خپل نسبي امنیت له کبله په ټولنیز، اقتصادي او کلتوري لحاظ پرمختګ کړی، خو په دې ولایت کې پخوا د برېښنا د نشتون له کبله په صنعتي ډګر کې پرمختګ په هغه کچه نه و چې سوداګرو او پانګوالو یې غوښتنه درلوده. خوستوال هیله څرګندوي چې برېښنا به د نورو اغیزو تر څنګ په دې ولایت کې د صنعت د برخې په پرمختګ کې هم مثبت اغیز ولري.